السلام علیکم مینوالو څنګه حال دی خیر دی پرون چې دی موږ ویډیو کړی و ټایپس اب نمبر نو پای کې چې دی دوه ټایپس موږ ډسکس کړي وو یو چې دی نیچرل نمبر و بل چې دی هول نمبر او بیا د هغې سب ټایپ و نو هغه پارټ 1 چې دی پرون تیر شوی دی که چا نه یې کړی په ډسکرپشن کې به چې دی د هغې لینک پروت د هغې ویډیو آپ بیا وګورئ نن چې کم درې ټایپس د دې نمبر پاتې شوي نن به هغه ډسکس کوو نو په دې کې اول راځي انټیجرز انټیجرز هغه نمبر دی کم چې پازیټیو وي نیگیټیو وي او یا به سره زیرو وي پازیټیو به وي نیگیټیو به وي یا به سره زیرو به وي اوس چې دی تاسو ګورئ ښه جي اگزامپل ته ګورئ اگزامپل د یہ -3 شو صحیح ده جی دغه شان -2 شو -1 شو 0 شو که نه جی بیا 1 2 3 اینڈ سو آن مطلب د دې انفاینایټ دي مطلب د دې چې دی دغه شان پسې څونه تللی شي دا هم انفاینایټ دي صحیح ده نو موږ وپېژنو چې انټیجرز چې دی دا به څه پازیټیو به وي نیګیټیو به وي یا به څه دی زیرو وي نو دا چې دی اگزامپل شو صحیح شو انټیجرز چې دی موږ وپېژنل دویم نمبر چې دی راځي ریشنل ریشنل نمبرز نو ریشنل نمبر صحیح ریشنل نمبر هغه نمبر دی کم چې به د پی بټه کیو په فارم کې به وي یعنی په دې شکل کې به وي خو دا ده چې دا پی او کیو چې دی دا څه دی دواړه دا څه دی دا انټیجرز دي دا پی کیو څه دی دا دی انټیجرز دی دا څه دی انټیجرز دي یعنی دا به چې دی ماینس هم کېدی شي پازیټیو به هم کېدی شي او بل په دې کې دویمه خبره دا ده چې په دې کې دا کیو چې دی دا د زیرو به ایکول نه وي او د زیرو ایکول نه وي یعنی دا به د زیرو برابر نه وي صحیح شو د دې اگزامپل چې دی تاسو کتلی شئ نو اگزامپل د دې کم دی نو دې چې لکه ګوره زیرو نو چې دی زیرو دی دا د پی بټه کیو په شکل څنګه دی نو دا خبر یاد وساتئ هر نمبر چې د هغې مطلب دی په دې پام کې نو دنه همیشه څه لاندې څه وي 1 موجود وي نو دا زیرو د څه دی 0/1 نو پی بټه کیو په شکل کې راغلی که نه او انټیجرز چې دی ما تاسو ته وي چې دا دي که نه صحیح ده بیا چې دی دغه شان 1 دی نو 1 چې دی دا څه دی 1/1 شو صحیح شو دغه شان چې دی بیا چې دی 2 شو نو څه دی 2/1 and so on څونه پکې تللی شي دویم نمبر راځي په دې کې چې دی انډر روټ 4 چې دی دا څو برابر دی 2 برابر دی که نه او 2 چې دی دا څه دی 2/1 نو دا هم چې دی ریشنل نمبر شو دغه شان چې دی 25 روټ 25 چې دی دا څه دی د 5 برابر دی او 5 چې دی دا مطلب دا څه دی 5/1 برابر دی شي شو بل ریشنل نمبر چې دی څه د ریشیو نه وته دی څه نه ریشیو نه نو دا څه دی لکه دې چې موږ هم لیکلی شو پی ریشو کیو نو دا چې موږ کله ایکسپریس کوو د فارم آپ دې کې نو څه دی د دې برابر که نه پی اوور کیو دا چې دی په دې پوه شوئ که نه صحیح ده جی بل چې دی دا به څه دی دا به ټرمینیټنګ ډیسیمل وي ریشنل نمبر او څه ریکرینګ نمبرز به وي اوس مثال په طور چې دی 1/3 نو دا څه 0.3333 دا تاسو کتلی شئ دا ډیجټ چې دی څه ریپیټډ دی باندې بار راځي نو دا اوس ریکرینګ نمبر وي نو دا موږ په دې فارم کې موږ 3 او د دې پاسې بار لیکلی شو صحیح شو دغه شان چې دی 7/6 نو دا چې دی موږ لیکلی شو 1.1666 and so on او دا دې هم لیکلی شو 1/16 بار دا چې دی دا هم څه دی دغه دی ټرمینیټنګ ډیسیمل دی او ریکرینګ نمبر دی نو ریشنل نمبر چې دی په دې هم پوه شو که نه چې دا د پام اپ پی ور کیو په شکل کې او پی او کیو چې دی سره انټیجرز دی اگزامپل چې دی ما تاسو ته وښول دویم نمبر راځي دریم نمبر ایرریشنل نمبر لږ دا خلکو چې بل به ولیکو صحیح ده جی हाँ जी دریم نمبر په دې نن حصه کې چې کوم نمبر راځي اصل ایرریشنل نمبر
نمبر. نو irrational نمبر چې دی کم نمبر ته ویلی شي؟ هغه نمبر چې هغه د پی بټه کیو په پام کې مونږه not express in پی بټه کیو چې هغه د پی بټه کیو په شکل کې مونږه نشو لیکلی، نو هغه نمبر ته به مونږ څه وایو؟ irrational نمبر. مثلا په دې چې راځي انډر روټ 2 انډر روټ 2 چې دی دا ولې irrational نمبر دی؟ دا ځکه دی چې کله دا مونږ حل کړو نو دې راځي 1.414213 یعنې دې کې چې دی یو ډیجټ چې دی بار بار ریپیټډ نه دی، نو دې ته بل نوم هم څه ویلی شو؟ نان ریکرینګ. نان ریکرینګ او ناٹ ټرمینیټینګ ورته هم ویلی شو. دا شان بل اگزامپل چې دی انډر روټ 3 انډر روټ 3 بیا چې دی بل سره دی انډر روټ 5 دا شان راځي انډر روټ 7 انډر روټ 15. نو کله چې دا هغه روټس نمبر کم چې مطلب مونږه مکمل نشو حل کولی نو هغه څه دی irrational نمبر ټول دي دغه صحیح ده. بل اگزامپل راځي پای. مونږ پای اورېدلی نو پای چې دی د 22/7 برابر دی که نه. کله چې مونږ دا حل کړو د دې نه څه راځي 3.14 او 2857. نان ریکرینګ ځکه دی ځکه چې دی یو ډیجټ چې دی هغه نه راځي، مطلب دا و چې دی کله یو راځي کله بل راځي، نو دی د څه ناٹ ټرمینیټینګ نمبر هم ویلی شي او نان ریکرینګ نمبر هم irrational نمبر ته ویلی شو. نو چې دی مونږ ووایو چې کم انټیجرز دي ریشنل نمبر دي irrational نمبر دي. دا چې دی پارټ 2 او پارټ 1 چې دی پرون تیر شوی دی نو هغه که چا نه کتلی د هغې په ډسکرپشن کې به چې دی ویډیو پرته وي نو هغه هم وګورئ او چینل چې دی جواد خان ESED هغه سبسکرایب کړئ. والسلام د الله په امان.